د پخوانی وزیر اعظم عمران خان د گرفتاری خلاف احتجاجونو کې پناخه ممای تشدد او د پاکستان تحریک انصاف د فعالانو په ضد د حکومتي اقداماتو د شروع کېدو نه پس د ګوند یو شمېر مرکزی مشرانو پی ټی آی او سیاست د پرېښودو اعلانونه خبريالان په ریپورت کې پوښتنه کوي چې په خیبر پښتونخوا کې ولې تر اوسه کم د ذکر وړ رهنما پی ټی آی نه د لارې بلولو اعلان نه دی کړی. سیاسي مبصرین فکر کوي چې په خیبر پښتونخوا کې د پی ټی آی مشران یا خو د مصلحت د لاندې خاموش دي یا اوس هم د عمران خان سره په کلکه ولاړ دي. ریپورتونه وايي چې د نخمه ماینه د واقعیاتو نه پس په خیبر پښتونخوا کې د لس کال حکومت کوونکې ګوند نه خوسه باضابطه غونډه شوي او نه هم د پی ټی آی مشرانو مشاورت کړی دی. د خیبر پښتونخوا د پی ټی آی څنګه د ګوند د فعالانو په گرفتارو او مقدمو د مذمت څخه بیان هم مهته نه دی راغلی. پرویز خټک او محمود خان په صوبه کې د پی ټی آی اعلی وزیرانو او د دوی د کابینې د پخوانو غړو په شمول په وفاقي حکومت کې هم د خیبر پښتونخوا د پی ټی آی عہدیدارانو په لویه شمیره کې د استفاګانو سره بیانونه مخته نه دی راغلي. ځینې تجزیه‌کار ګڼي چې په خیبر پښتونخوا کې د پی ټی آی رهنما د ګوند سره ولاړ نه دي بلکې خاموش دي. سیړنکار خادم حسین وایي چې په صوبه کې د پی ټی آی په سپونو کې مانهیز خاموشي ده او داسې محسوسيږي چې د داخلي یا د خارجي عواملو په بنیاد ورسره رعایت کیږي. خبرو کې خادم حسین ویل چې د پی ټی آی سره منسلک ځوانانو ته احساس شوی دی چې په تیرو لسو کلونو کې د ګوند کارکردګي حوصله افزا نه و. نو اوس د ځوانانو بیرته په خوانو پاټو ته ورځي. په پیښور کې د صحافیانو عرفان خان او شاهد حمید ویناوه چې په خیبر پښتونخوا کې د پی ټی آی د مستقل دار او مدار په پرویز خټک دی. شاهد حمید وایي چې پرویز خټک بګوري چې کم ګوند یې پذیرایی کوي خو په دې لړ کې د هغه نظر په پی ډی ایم کې شاملو ډلو دی. خبريال عرفان خان وایي چې په خوانی وفاقي وزیر جهانگیر ترین خوم د دې حالاتو نګټه اغستلو په کوشش کړي او د خپل ملګرو سره سلام مشورې شروع کړې دي. علب خان شیرپو دلبر نیوز 400 د